मौसम खुमार खुमार जानन जानन देवतजी यार दा खुशेलारद बारान देवतजी बारान देवतजी ستاسو د کور په دروازه کې مې زړګی خیدې تا تل جانان سترګو کې ازغی خیدې تا تل جانان سترګو کې ازغی خیدې مونږ له حیا نه سترګې ټیټې ګرځوو په جهان کې نکم ښکلی دی چې مونږ ته یې خندلي نه دي انوره میندو په خاپوړو نصیحت راکړی په تمام عمر مونږ غلط چاته کتلي نه دي السلام علیکم ګرانو کتونکو د کام نیوز یو نوې خپرونې سره بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یم نن سره بیا زموږ درانه او خواږه وروڼه اویس کرني او یاسر ماشوم را سره ناست دي دوی ته هرکلی په خیر راډیو وایم السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته یاسر صاحب ته هم هرکلی په خیر راډیو السلام علیکم وعلیکم السلام ستاسو د مینې راکولو یو جان مننه نن سره بیا دواړه ناست دي په دې پروګرام کې نو اویس کرني ته به زه بلنه ورکړم چې یو خوندور غونته کلام تاسو ته اړوند کړي او ورسره به خبرې هم کوو سرجي څو شعرونه چې تا هم مینه کړې ما ته پته د جانانه و چې تل به دې په لاس زما نومونه جوړول خو زه هم لیونی وم الله دې معافي وکړي اکثر به مې مانځه کې هم شعرونه جوړول زه هم لیونی وم الله دې معافي وکړي او اکثر به مې مانځه کې هم شعرونه جوړول اسنینا شعر دی چې مونږ له حیا نه سترګې ټیټې ګرځوو په جهان کې نکم ښکلی دی چې مونږ ته یې خندلي نه دي انوره میندو په خاپوړو نصیحت راکړی په تمام عمر مونږ غلط چاته کتلي نه دي انوره میندو په خاپوړو نصیحت راکړی په تمام عمر مونږ غلط چاته کتلي نه دي یو دوه شعره به ته دغه کې بیا به دې ترنم را سره شریک کې بیا به را سره ترنم شریک کې خوښه ده صحیح دی جی دو شعر دي چې دا به بیا کټ کې پروګرام ولو هم صحیح دی هغه کنه یو مزیدار دی بلې ژوند کې مینه کړې نه ده په غځېدلو خپو خوبونه خو به خامخا کوي یو مزیدار دی بلې ژوند کې مینه کړې نه ده په غځېدلو خپو خوبونه خو به خامخا کوي او زما د ښه وخت ښه یارانو خو غربت راګیر کړم ما پسې وروسته اوازونه خو به خامخا کوي او دا انسانان چې په خبره باندې نه پوهېږي رب په دیوال پسې غوږونه خو به خامخا کوي اویس کرني ته درخواست دی چې لږ غونته ترنم مینوال ته اړوند دي چې موسم خمار خمار جانان جانان دیوتزی موسم خمار خمار جانان جانان دیوتزی تیار دا خوشیلارد باران دیوتزی باران دیوتزی موسم پلار درن سکون کی تپوز زما د حال تپوز زما د حال پلار درن سکون کی تپوز زما د حال تپوز زما د حال پلاس کې در سرا زما گریبان دیوتزی پلاس کې در سرا زما گریبان دیوتزی تیار دا خوشی لار دا باران دیوتزی باران دیوتزی موسم خمار خمار جانان جانان دیوتزی
ستا یاد شي تاوی ګرځو بشړ شمو کې یوځې شړ شمو کې یوځې ستا یاد شي تاوی ګرځو بشړ شمو کې یوځې شړ شمو کې یوځې سپرلې خلا پلار کې را روان دی یو تځې سپرلې خلا پلار کې را روان دی یو تځې تیار دا خوشي لار دا باران دی یو تځې باران دی یو تځې خدینه پس اوس یاسر ماشوم له بلنه ورکوم چې د خپل طرفه خو غونته ترنم وړاندې کړي ستاسو د کور په دروازه کې مې زړګی خېدې ستاسو د کور په دروازه کې مې زړګی خېدې تا راته تل جانانه سترګو کې ازغی خېدې تا راته تل جانانه سترګو کې ازغی خېدې ستاسو د کور په دروازه کې مې زړګی خېدې ما د انسان نه چرته سوال د رزق نه دی کړی اشفاق صاحب ما د انسان نه چرته سوال د رزق نه دی کړی بس یو الله ته مې په ځمکه خپل تندی خېدې بس یو الله ته مې په ځمکه خپل تندی خېدې تا راته تل جانانه سترګو کې ازغی خېدې ستاسو د کور په دروازه کې مې زړګی خېدې نن یوې مور ورته په سرو سترګو ژړا کوله نن یوې مور ورته په سرو سترګو ژړا کوله د کلي منځ کې چا وژلې یو زلمی خېدې د کلي منځ کې چا وژلې یو زلمی خېدې تا راته تل جانانه سترګو کې ازغی خېدې ستاسو د کور په دروازه کې مې زړګی خېدې وای تا د جومات کې په جړه وبخي ما دې د پیغلو په مسکه وبخي او زما په خیال د باچا خان په خاطر کیدای شي ټوله پښتونخوا وبخي هغه بکلا هم نادانه خود غرضه نشي هغه بکلا هم نادانه خود غرضه نشي چا چې احساس په خپلو زړونو کې ژوندی خېدې چا چې احساس په خپلو زړونو کې ژوندی خېدې تا راته تل جانانه سترګو کې ازغی خېدې ستاسو د کور په دروازه کې مې زړګی خېدې ډېر زیاته مننه ډیر زبردست ډیر د خوند ترنم تاسو ته وړاندې کړ اویس کرني او بیا یاسر ماشوم اوس د دې وخت سره مالا اشفاق خان او زموږ درې واړه چې کوم زموږ ټیم دی موږ راکې اجازه په لوی الله مسپارم د الله په امان